بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستانو. نن بدرتا عبدالرشید خان پاک لبانی چې کومه په ټولن زو رسنیو کې کوم خبرې شوې دي پاغه پاک لبدرته وای مړي خپل او د بیا ځای دي دوستانو خپل خبر ده. دوستانو هم دغه سي د هندستان پریمیر لیگ کې چې د افغانستان رشید خان څنګه وځلې دو واقعا چې ډېر د بیا ځای دي دوستانو او د ټولن زو رسنیو کې د هندستان خلکو بیا خپل حکومت تسویل دوستان په دې اکله بس تاسو ته دوستانو دغه خلکو وویل چې مودی واخلې شاه رخ خان هم واخلې خو راشد خان راغلی. دوستان د هند ورلي دې پایلو کې د وتلو سیالۍ کې افغان بالر راشد خان سلیدا د هند پر خوله رسنیو تود بحثونه را پارولي او د راشد خان په هڅو د هند ورلي سیالۍ کې سنرایز حیدرآباد سیالۍ لوبډله کرکت نایټ رائډرز ماته کړه او پایلو کې د وتلو چې کله بیا دوستان ځکه چې راشد خان څلور دشمنډي نوې ښایي کولکاتا نایټ رائډرز بریالی شوی وای په دا چې د نهو لوبغاړو په سوځېدو سره یې دیارلس منډې په توپیر 168 منډې جوړې کړې. دوستان د هند تکړه لوبغاړی سچن تندولکر هم راشد خان ته د ټي ټوینټي ښه تو سپینر بللې. ډېرو خلکو غوښتنه کړې چې راشد خان ته د هند تابعیت ورکړل شي. دوستان راشد خان ته ولې هند تابعیت ورکړل شي؟ د هند ډېر اوسېدونکي د دغه هېواد د بهرنیو چارو له وزیر سوشما سوراج غوښتي وو چې راشد خان ته د هند تابعیت ورکړل شي. دوستان سوشما سوراج د دې غوښتنې په ځواب کې ویلي ما ټول ټویټونه ولیدل او تابعیت خبره د کورنیو چارو وزارت کار دی. ځینې ټویټر کوونکو لیکلي وو دوستانو چې د هند لومړی وزیر نریندر مودي او د هندي سي سینما وتلې ستوري شاه رخ خان واخلئ خو راشد خان موږ ته راغلی. د دغه ټویټ په بدل کې افغان ولسمشر محمد اشرف غنی دوستان لیکلي وو چې افغانستان په خپل اتل راشد خان باندې ویاړي او له هندي وګړو یې هم مننه وکړه چې دوی راشد خان د هغه لوبې له امله ستایي او هغه یې د ملي لوبډلې ملي کرکټ ډلې ویاړ به اوباله او زیاته یې کړه چې موږ یې هیڅکله چاته نه ورکوو. دوستانو لیکوال او طنز لیکونکي کرتیک کرامالو په ټویټر لیکلي چې ګران افغانستان موږ به د مودي درکړو لفتن تاسو راشد خان راغی. راشد خان په لسو بالونو سره څلور دېرش منډې جوړې کړې. دوستانو مړي د سوش په ګیلو څلورو جوړولو سره سیالۍ لوبډلې ته 178 هدف وټاکه. دوستان سچن تندولکر هم لیکلي ماتل داسې احساس کوه چې ګواکي راشد خان زموږ ښه سپینر دی خو اوس دا خبره پرته له کوم شکه کوم چې راشد خان د ټولې نړۍ ښه سپینر دی له دې سربېره هغه ښه توپ اچوونکی هم دی نو مړی ډېر لوړ شخصیت دی. دوستان د جنوبي هند فلم صنعت نامتو لوبغاړی مهیش بابولی کې د راشد خان پر وړاندې زه تسلیم یم. څومره ښکلې لوبه یې وکړه. زه ټول ټیم ته د دې بریا مبارکي وایم. همداسې دوستانو پخوانی کرکټ لوبغاړی انجم چوپړا په ټویټر لیکلي چې دا د ښاغلي خان په حضور کې د کولکاتا نایټ رائډرز لپاره ښه لوبه وه. راشد خان خپل حضور وښود. راشد خان یې په ځواب کې لیکلي دوستان چې مننه وروره ستا فلمونه په شوق سره ګورم. یو ډاکټر ګل لیکلي دوستانو چې ARH نن به هم داسې لوبه وشي. راشد خان ناممکنه ده. ARH ولې پوښتنه یې کړې. راشد خان هغه د جمعې ورځ وه له الله سره و نن یک شنبه ده. نو ډېرې ښکلې خبرې او ډېرې په زړه پورې دغسې ویناګانې چې د خلکو راشد خان په حق لباندې کړي دا تاسو ته موږ واورولې دوستانو. نو تاسو به دغه ویډیو خوښه وي نو الله دې وکړي چې خوښه شوي. نو زموږ دا چینل هم درسره سبسکرایب کړئ. د الله پامان.